اول په دې باندې پوسو چې د جهاد لړۍ د کومې ولایت او د کومې ولسوالۍ نه شروع شول. په دې باندې باید سترګې پټې نه کړو چې د پکتیکا د ولایت د نکې ولسوالۍ د مولې سنګین د سرچینې نه شروع شوله چې بالاخره دی په شهادت ورسېده، او دا شهادت د ټول ملت ته مبارک، او زه ورباندې ویاړم. دا د افتخار ورځ ده. لکه لکه څنګه چې نن فاتح بلال سیف د ده په چوکۍ باندې ناست دی، دا هم زمری دی چې د افغانستان په ټولو ولایاتو کې په سنګر کې وجنګېده، او ټول ملت ته یې معلومه کړله چې اولین قومندان و چې جګړې ته مخ کې کېده، او د زمري سره خدای ورکړی دی. نن ورځ 2001 مجاهدین وایي چې ما جهاد کړی دی. زه رسۍ موږ ته یې په نوملړ کې ثابته کړي. د تسپیې ورکه په اساس باندې سنګر کې جنګېدل د هیڅ مجاهد ماته د منلو وړ نه ده. رسمي ادرس او شواهد دې راکړي. لکه څنګه چې شینواري صاحب وویل چې زه 15 کلن چې سنګر ته تللم، زه دا موږ ته د منلو وړ نه ده، هیڅ امکان نه لري. ورته ومې ویل چې شواهد راوړه، او د تسپیې ورکه دې په واسطه جوړه کړې ده.